Dos ojos que me daba más dos es maré مې دې ته ولمې کا سې نه رم ما غره کې دانی په مخ مو ودار سره کې څه سرګې نه ولی په یو از مری خلک واده کوي په یو از مری خو خلکو پہچان جوړ شي چې دا مری دي دا داس زمرای دا چار واخد د پلایب کې تختی تختی عجبا جامه کې داس زمرای نه دا نه نه زست ای ورته زمرای ستا ستا دروغ دوکې دي دوکې دي دروغ نه خو دانی که سا دانی د چی شي دوکې دي یا که سا د پیر سا زه زه ستاندر توپ ګورم کنه چې مان دی ولی ملګرو تیز خو دانی که سا خلک مال کړه کارډینګ شروع کوي ادا خو نه درتي بلې خو لاج نو ستا خوله نه در لزمري نه چې ما اے یو خدا خوله ته ما ته د خوله ته د خوله ته ویل به څه د خوله ته وکړه د خوله کې چې مې تایر ولی دی ها اے د خوله کې ما دا تو خپل ګرنګره په ځان نه ګرنګنه خالګه مالګه دیش کې ته دیش کا سون دیش ګلونه ولای نه راځي دا ستا هو تو کې پوزه دا بدرنګا دا پیزا د پیجوا کا دا پیزا لتا مار سرتا وا یوز ماری کې ماتا نه لاره دا سمتا خاپیږي ته کته ولر بڑا نتی نه شلاره لې نه یوز ماری قیمت نه بیا چې نه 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 شلاره لې نه پیشو کنه یوز زمرای خدانا توختی ته تو خوای شه غره خوای اه دا سه خو وکی ته یوز ماری را کوم وغره گه چې ته زمرای کا زمرای ته وغره گه زو زو زمرای يم پیګی ته یوز ماری چې در کینی زما غړ زړه دی تا په شان دې دور زړه مې نه دی کنجوس انسانا دا کنجوس نه مایا کنجوس سیشتا یا ته مو پوی کا کنجوس سیشتا ای کنجوس شومپاړه انسان دا چې شوم وی ډیر چې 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 شوم وی دا غلطه خبره ما غلطه خبره ما چې چې شوم بی بی اس دا عجبا ټکرې ټکرې شوم بی بی دا ځخه پیګه یوز مرای ته ولوم نه رب کیسه می سکه نه نه راز در میانې من رب د د خپل ته ودو نو تاسو تر کې خوروانیشته چې ما د زمره ولی خو یو دې ته ولوم نه راز بیا در میانې شوم نه رب هغه دغه نه کنه پوز نو وی ولا کنه قیامت کې وی ولی خدا غنی یز ته ولوم دغه نه یز ته ولوم نه سپیر ته دا نه نه رب خلک مال کې جمع خيږي نه را ریکارډینګ شروع کوي ټول مخلیق رټا کې ریکارډینګ شروع کوي دی پیر سبب آی ډی ما ولوم شروع کوي اول آی ډی وخت دغه دا آی ډی وکسا نو آی ډی دو دا آی ډی وکسا دا غنی د مو اکس بدل کړه دا آی ډی وکسا نو مې زه دا نه منم الا دا آی ډی خو ما د مخې ما د وی گیفت دا غنه دا دا غا دو دا ته تم کړه دل ول مو بند کړه دا کما کله زه دا ډیر اسې پښه کنه دا غا خبره کاسې خلک مال کې ټول 15000 مخلیق نو سي مکمل دې دا څلور لک 30000 نه پور نو سي ټول پښه کنه ریکارډینګ شروع کوي درې زمرینی ته ولې مریم موشوا از دا درې مو ولا یو ولا زستا نرتو ګورم یو ولا زا بیا به زو منم چې رئیس زه خو خیم چې دا گیم دینه ونه غټي خلک دا خپل پروډکټ چې دا گیم ملګرو مننه نه اچھا چې دا گیم دینه ونه کې د سترې خو په جوړ کما ملګرو ډبل ټیپ کوي دا چیک ورا غاچ بیا وته دا ولی وته وشتل خو مشترک جوړه سنتيرا مننه نه خدا غایت سه ولده خون تکرار زمر اور له گیم ولګه گیم ته ولمه یو خپل پردیشن شت کنجوس انساني کنجوس اے چی چی کای اے چی چی کنجوس یم کسان داس مو 15000 زماري پیوارز وشتل دي 15000 زماري پیوارز زستان ستان ار توپ ګورم زستان ار توپ ګورم ته باندې اوس مري ولزا خود ته ولمه داس چې کسان نوست ما چې 15000 م پیواش پا وشتل 15000 زماري نه ته باندې زماري ول زمایم چې رئیس زه خو خیم زی یم زا تما تاسو زمری ولا کوسه اته کې ته نام 15000 زمری وشتل دي 15000 زمری دا نن تاریخ کې لیکل شوې دي چې 15000 زمری مې په واش په وشتل دي یا چا ته پته نه و ایو مو ته پته و په خوب کې دي اے دا خوب کیسه ما په خوب کې دي وشتل دي ګړنګ په خوب کې دي وشتل دي یا سي تا والا ما کلیل وعلیکم سلام یا سي په خوب کې شي کلیلا ایله کلیل راغلو کلیلا وعلیکم سلام کلیل داسې ای ما 15000 زمری وشتې دي په خوب کې ایا څه کوسا یو خدا سړای ته ولا مجدای چ یو سړای ته ولا ما نو سکم دې نو ستا دور سر کې خورواش ته خوروا مر وته کوي تو غندای ته ولا ما تو غندای چ سړای په سپیر ته تو غندای ته ولا ما نه راکسه می سه بنر کې خازوی لشا وزیر ګورم سلور کسان یو یو ګل ملګرو کاسه ہے زہ
يا سامي يا بغان بوتك يا سامي وين وايز انت مسلمي راه درك مرادي خليت لي غور لي خليت مننا دي جاي سلور غزان سلور قلنا اغوان يو قول ولا قربان مننا جايز يو قول يو قول يو قول سلور قول شباب كمان جايز اخدي خدي زمان خلافك وكنا جيفتين خير دي وسي ما دوكا سلام اخلك تيرون كون تباشا بدرز در پنش من دے تیری منجی شی دانا جما مو کرا دگینا دوزانا دڈوزی ولا دروغ یا یا وعلیکم سلام ملگرو ڈبل کی پلے ہو کئی ملگرو پلیز ڈبل کی پلے ہو ملگرو ڈبل کی تھینک یو سو مچ او یورگر نے باری کی خال کے مال کے سمی کا کیو بچ کے ملگرو ڈبل کی پلے ہو کئی ملگرو ڈبل کی پلے ہو کئی وعلیکم السلام چدویری پے میں نہ خپل پردے ٹول شوٹ کوے مینونه ما مالګری ټول شیشا خپل پردای ټول شیشا وټکای مالګری ټول پر راخښه ټول پر راخښه د سنچه اے ماریوم ګایز ډبل علامه ته دلته واجن کوي ورو دا ګلون شړی اے ماریوم ګایز ډبل کی پلی وکي مالګرو ډبل دے ډبل دے ډبل کی پلی وکو ګورو وا ټینک یو سو مچ چټی تا بابا هر چوکا ډیر مننه فالو میم پلی ترا سنی پالو کیا وے یہ ازمرا چرا باندھو کا ازمرے ازمرے نم زیاد تی والی پمچ سو خرچے کئی زے پالو کوم ز ز ز ز دے بل ائی نہ پالو رکا جس پمخ ازمرا ایت ول مانر دے پی دے خلی تے دے گورا اے دے زرا پورا کچ پنشمنٹ میں مکمل کرو وعلیکم وعلیکم السلام گلے ستڑی ماشے اے خڑتے پرتے بنا کے دلتا چھ سکی وے مال گرج دنا وے نہ گٹھ خپل پتا چھ سنا کے خو چھ دویری پے منو کوئی چسیک می دیری کوئی کوئی فکر ویر کو می نہ کئی تھینک یو سو مچ قدر من سی اللہ دی عزت کو سلامنا زمرای ستو مرایسا زمرای ما ستو چ گیم دینا ونا گٹی گیم چ دیری پے میں نہ کوئی چ سرا کان دی گیم نہ و گٹو چ پنشمنٹ بدی ہوا کما کو پنشمنٹ وز پتہ کم تو اس گورے تماشہ کو دل تماسری زمری ناستی زمری زمری نہ ستفز مری اللہ بچ کدا غی میٹر ولا قربان سم بچ کدا وینا گٹی دے تیر میٹر دتا ویڑا جتنا وینا گٹی بچ کدا تیر میٹر ولا دے تیر موٹر چختنا پیشا کے کے پنچر یہ جتنا وینا گٹی دوری پے منو کے مخلی کا شا ڈبل سیٹ کا وئی ڈبل ٹیپ چار پارٹ کوئی خپل پر دے جتنا وینا گٹی سرا مت دوست کرا جس تے سنال تا خپل پر دینو سجنا وینا گٹی زے درتا گٹما آفرین شاباش ملگرو ملگرو دوسر پلو بیک راکا پلو بیک خود در کام بچا کچھ گیم وگٹی پلو بیک نا پدا سار نید پوسکے ناو ما مذابا شزا دی پی واب خواب دران دی ویب خیتا زر دیر آشمانی ما چی پی واب خواب دران مجھ توانی دیر زیر تیر زیر تیر اے منڈا امی توی نومان کول کئی تو گورا اما تی کول وکو خپل پر دایتو شاوٹا کچھ دا سینا یای پیر خواب شای مخلی کام بچا کا دای دی گلونه کسانا دی غوٹ واسلیتا چلوس تیر نکوی چٹا لیرا چخو داس پو ون نکوی چپوش د استرالیا کې دوله داسه غره ورزي د استرالیا کې دوله ورشي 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 نو مان کول کوي او هی کال وکا ملګرو ملګرو ګوري اخیری ټیم د خلک ملکو چې د سینا خپل پر دای اخیری ټیم د کس چې دویری رئیسا رئیسا رئی ملګرو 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 سنای پونی کی قربان تھینک یو سو مچ بیگ ریسپیکٹ بڑا بس اللہ عزت کو اللہ ایک قدر من کا اللہ نے ډیر تیر در کا ویسا اوچت چھ پنشمنٹ کا چی چی شے وکم خیا چی شے وکم سالور با زنگڑی واڑا وا سالور پ تنگڑے شتا با تنگڑے تڑا وچ پڑا دے کما دسی او گیو بالٹے اوپر اوڑا سرپ کی ڈوب کزان مڑکا تبا تبا دغا کیچے تبا دغا کیچے زے وگا ٹما تبا دغا پکا سم چھ کو می بس خو صحیح شو اوارے تے دل اترے گم خو صحیح صحیح شو رے گادو بول پنشمنٹ پنشمنٹ دی ڈریم پنشمنٹ دی دا ہے کنا ہاں چی پا سمودری گا پا دیوال باندھی جان نہ کڑبوڑک جوڑ کا چرمخ کئی درے لٹنا اس چ پتنگڑ ڈاؤن درے کسان چ پتما پتنگڑ ڈا ولیا نے کسان زبے دس رئیس نہ ما خو خلق مال ٹول ٹول لائیو شیئر ڈبل ٹیپ لائیو شیئر کو چ ڈبل ٹیپ بنا گٹی ٹول ڈبل ٹیپ کس ہے خو ملگر ڈبل ٹی والے گولاڈ نے جی ماں جرت مت پری نہیں اے واہ ہو گائز ڈبل ٹی
ګایز ډبل ټیپ ډبل ټیپ ملګرو ټول کرا خاښ شو ولې دا خو تا دو وکړي دو نه وکړي کسان نه درې کسان نه درې کسان نه پتا ته وی سالور کسان نه تا درې مکر درې درتا خالي درې مکر ملګرو ټول ټول ټیپ وګي کدی مکه یبه ته چډانه کړه به برتا دې د څوبې خو دو بیس دی بیس اوچا پی بیت چیڑا ہوں ما اوکی سیگ دیزا گائز ڈبل ٹیپ گائز ٹو ڈبل ٹیپ